الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين أما بعد وإنك لعلى خلق عظيم أما بعد لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أما بعد المرء مع من أحب إليه سلام على خير الأنام وسيدي سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بشير النذير الهاشمي المكرم بشير النذير الهاشمي المكرم عطوف رحيم على من يصلى بأحمد ولكل نبي في الأنام فزيلة ولكل نبي في الأنام فزيلة وجملتها مجموعة لمحمد گلنو اور دن کو مولانا محمد طارق صاحب پاواز نبی علیہ السلام دے پیدائش رنبے اسا استاس پر خدمت کی اڑان دیکھی گی دا کیسٹ دا ملاوے دو پتہ یاد ال رہی شیر ولی خان کیسٹ ہاؤس کس خانے نا شاتا کباڑی بازار دی جمشید ہوٹل دلان دی دکان نمبر تم دا شیر ولی خان دکان عزیزان دو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د پیدائش اڑمبنے بیان ستاسو خدمت کی پیش کی گی اللہ دے تمام مسلمانانو تا دا عمل توفیق او دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت مکمل حصہ عطا او فرمائی دا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام شان او حالات زندگی ستاسو مخ کی بیانی گی
عزیزانو اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے ڈیر لوئے مقام ورکڑے دے ڈیر لوئے شان ورکڑے عزیزانو جمادات مائعات حیوانات زمکا آسمان جن و انسان شجر حجر مدر و بر آسمان و زمکا عرش کرسی لوح و قلم رز و شپا سپومے نور جنت دوزخ ریان ریدوان جہیم جہنم پمخ دزمکا بان لاش شے پیدانو عبداللہ ابن عباس فرمائی چھے پزرگونو کلون اڑوان دے دے جناب رسول اللہ علیہ السلام نور اللہ پیدا کر دا عبداللہ ابن جابر نے روایت تے چھے جبریل امین رسول اللہ علیہ السلام نے تپوس اکھو چھے یا رسول اللہ تاسو کل دنیا تراغلے حضور او فرمل چھے اے جبریل امینہ پسونو زرگونو کلونا اڑوان دے زمان نور اللہ پیدا کر انا من نور اللہ والخلق کلهم من نوری زد اللہ دا نور نہ پیدا ہم او دا تمام مخلوقات اللہ زما دا نور نہ پیدا کر عزیزانو دغ دور کے نظمک اشتا نہ اسمان اشتا نہ عرشتا نہ قلم اشتا نہ ہواشتا نہ ادم اشتا نہ نیرانشتا نہ ردوانشتا نہ جنشتا نہ جنانشتا نہ عرشتا نہ فرشتا پنزو زرکال واندے دو محمد رسول اللہ نور مبارک اللہ پیدا اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون اللہ پاک چھے دس ارادہ و فرمائی کن فیکون سر اغا ارکار کولیشی زکا ان اللہ فعال لما یرید دوارو جانو سردار دا نور مبارک دا پیدا کولو ارادہ اللہ و فرمائیلا زرگنو کلنو باندروان دی رب العزال دا محمد رسول اللہ نور پیدا کن اغا نور مبارک لیو عظیم شان فرش و عرش پیدا کن دیر مزیدار قالین دے بہترین قالین دے نازنین او مزین دیر دا ڈولو دا سنگارنا جوڑ شوے قالین اللہ پیدا کن ایم دا محمد رسول اللہ نورا زینت المکان بالمکین دے دا دمر مزیدار فرش و عرش میں تیار کر اے دا محمد رسول اللہ نور دا مستا دا پار پیدا حضرت عبداللہ ابن عباس فرمائی چھے دا غد دا نور مزیدار غند کے فرش اللہ تیار کر دا دا شغربنا مغرب پورے دا جنوبن شمال پورے دا تمام کائنات نلوی تخت و عرش اللہ پیدا اغی نور تا اللہ فرمائل اے نور دگے تخ دا پاس خیجا داستا مقام دے داستا مکان دے کلچ زمائی را دوشی اے حبیب از بستان تمام کائنات پیدا کما ددوارو جانو دے سردار نور مبارک چے سمالی تخ باندے ہم نشین شو ارد گر گرزی چار چا پیرے دے طول تخت و قالین و فرش نے توافو کو اغا نور تا اللہ ہوئی ولی سکون نکیں آرام نکیں قرار نکیں نور مبارک لگیا دے اللہ تا عرض کئی فرمائی اے دا کائنات مالکان اے پروردگار علمان دا دیر مزیدار تخ دیں وقت دیں بخ دیں خوی اللہ ما تا دزل قرار پن ملاوی گی یا اللہ دا سے علاج ما تا اخیج ما تا پی دزل قرار و خوشحالی ملوش رب لا یزال حکم او فرمایا اے نور ما تو سجدو لگوا پدغ سجدہ کی زمالوی او زما پرائی بیان کنو تا تب قرار آشی وحر سجدن الاللہ ف
فوری اغا نور محمدی اللہ تا پا سجدہ بانے پریوتا اے نور پا سجدہ کے وایا زمالوی بیان کا اغا نور لگیا دے پا سجدہ کے دریسا وکلونا سجدہ باندے پروت یو سجدہ دریسا وکالوا پا اغی کلونو باندے چی داغی یو کالا تل شل روز دے او یو روز داغی پورا زر کالوا دوارو جانو سردار سجدہ کے لگیا دے سبحان القدیم الذی لم یزل سبحان الجواد الذی لا یبخل سبحان العلیم الذی لا یجل ولا یجل دوارو جانو سردار نور اغا سجدہ کے لگیا دے دا اللہ بڑا یولوی بیان کلا رب العزان ورطوئی یہ دا محمد رسول اللہ نور سرد سجدے نا پورتکا سل تعطا ما نا سوال کوچ سغوارے اب اتا تا ملائی گی دوارو جانو سردار چا سر مبارک پورتکو نور محمد برا عرش تا گوری دا اللہ جلال تا گوری دا اللہ کمال تا گوری دا اللہ جمال تا گوری سو وقت دا اللہ جلال اولی دو نور محمد دا حیان اخوال شو او اللہ تا پزار و قطار باندے جاری اغا نور سر ٹیٹ کری دی زرکالے اللہ تا اجرل خولیت نروانی دی او د خلو سره اوخ کی روانی دی د ملغلرو پشان خلو اوخ کی تینا لگیا دی تویگی رب العزال قسم خری و عزتی و کرمی و جلالی و ارتفاع مکانی زماد پخپل جلال جمال و کمال باند قسمی عزت و عظمت باند دی زما قسمی اے نور محمدی تچ زمان حیا کے تزماد دا یر نجاری ما نہ دے حیاؤں کو خلی شلے دغی جڑا اوخ کو نبز تمام کائنہ ستا پیدا کما رب العزال امر او فرمایا اغا زر کال نور محمد اجڑل اوخ کے دزر کال را جمع شلے دزر کال خلی را جمع شلے دسلو کال دخلو دوخ کو نا اللہ عرش عظیم تیار کر اذا اراد شیئن ان یکول لہو کن فیکون اللہ عرش عظیم تیار دومرلوی عرش تیار شو چھ داغی تل زرستنی دی یو یو ستند پاسا تل زر مناری دی یو یو منارک تل زرک کنگ رہ دی او تل زر ڈاڑو ندی یو یو ڈاڑک تل ستل زر بلڈنگو نابادی یو یو بلڈنگو محل کے اللہ تل ستل زر پانوسو نلگولی دی دی یو پانوس نبل پانوس پوری لار داد او سو کلون مزل یو یو پانوس دوم روی دی لکا سمرا چھ دا وزمک و اسمانو نا لاہوت و ملکوت جبروت ناسوت یو زیکی نو یو اغد نور پانوس دوم روی دی رب رحیم او فرمائل چھ اے حبیب استاد نور دخلو نمی عرش عظیم تیار کن اس اللہ ارادہ فرمائی چھ زدہ عرش دا پاس یو لوح پیدا کن لوح عربی کے تختے توی اغد تختے چھ دا تمام کائنات مخلوق کو تقدیروں نے پھل کھلی دی سوک پہ بادشاہ کی سوک گدا کی سوک شہنشاہ کی سوک در پدر خور پسر کی شاد تخ نہ گزار کی ملنگ پتخ باندھ کے نہیں اگر کائنات مخلوق مقدار اللہ پا اگے تخت باندھ اللہ لکھ لے رہے اگر تخت دمر لوے دل قسم کا اسمانو نہ سڑی یوزے کی نہ چند دزم کا اسمانو نہ لویا تخت ہے را اللہ او فرمیل چی ددری میں حسین قلم پیدا کوما اگر قلم پا دول سو کالا باندھے اگد دے پنز سو کالا پپلنو باندھے داغی مزل کی رب العزال امر فرمایا قلم اکتبو اسمی اے قلم اولک پدے لوح محفوظ کے زمانم اولکا قلم لگیا دے لکل کئی شروع واچولا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ
واو قلم لگیا دے لکھل کئی زرو کالو کی دا اللہ لا الہ الا اللہ لکھل او چھ زرو کالو کی لا الہ الا اللہ لکھل رب العزان وقت حکم فرمائی چھ اے قلم وسر لکھ چھ محمد رسول اللہ قلم پزر کالا کے بیا محمد رسول اللہ لکھل رب العزان آواز کئی تپوس کئی عرض کئی چھ اے پروردگارا داستا دنم سردانیز دی نمبل نجا دے کونینو سردار نور مبارک نا قلم پینا دے دا کونینو دا سردار مبارک نو پلوح باندے اول کی دا اللہ سرد جخو لکلی شو قلم تا اللہ فرمائل دا اغا نوم دے چھ دا چا دا مخب تمام کائنات پیدا کی گی او دا چا دا مادین میں قلمتا لوح کرسی پیدا کرا وحر سجدن الاللہ قلم پروردگار لم تپسجد پریوت چی اللہ اجازہ غوارما کمزے کچھ دغا نور محمد دی اجازہ راکان زبد نور کائنات دا تقدیر دے لکل نروان دے پا محمد رسول اللہ پا نور بان صلات سلام نارشتہ نفرشتہ نلوشتہ نقلمشتہ رب العزال پنور محمد باندے پخپل درود و سلام وائی ننچ قلم پیدا شو قلم دا رسول اللہ نوم دا اللہ سر یوزے اولکل قلم عرض کے یا لئی جازراکان زمال میں غیبتا چھ دا محمد رسول اللہ مادے للار شمال تا چھ زدک میں میدین پیدا اکرم یا اللہ پا اگ مادہ باندے درود و سلام وائمان مدار جو نبوت سلورم سے فقیر مولانا ابو موسیٰ مدنی فرمائی چھ قلم روان شو زر کالا مزلی اکو دا زر کالو نباد دا محمد رسول اللہ پا نور باندے قلم سلام عرض کن نو جواب کئی وعلیک السلام وعلیک السلام اغین بعد قلم را روان لے دا تمام کائنات ما کانا ما یکون لکل کئی نو اغا لکلو نبات اللہ فرمائل چھ اے قلمت اس پارام شان اس نبات نور زما کار دیں دسلورم حسی دا محمد رسول اللہ دا نور نبدا عرش حاملین پیدا کما سلور پرشتی رب العزال دسلورم قسم نور مادی و حسین دا جناب رسول اللہ فرشتگان سلور پیدا دا غی سرون دا عرش نبر دی اگی دا عرش لان دی دی خفید تخت سرا لان دی دی عرش عظیم اغا سلور پرشتونی ولده دا قیامت پورس حدیث کی رازی چی بیا باور تا اتور لانش بہرحال دا دوارو جانو سردار دا پینزم قسم نورو دا خلو دا حسین رب العزال مزیدار جنت پیدا کن حوری غلمان پیدا کن ریان پیدا کن اغا مزیدار نہرونا رب العزال دا محمد رسول اللہ دا نورش پا گمی سین پیدا دا ومس پو میں دا ومن اللہ سپو میں پیدا کرلا دا اتمن رب العزال رس پیدا کرلا دا نامن رب العزال تمام کائنات اگا خخم بیا اولیاء اتقیاء پیدا کرل لسم حیث اللہ دا زان سر دا عرش عظیم کے اساتلا دولس و زرکالے پا حجابون و پردو کے دا محمد رسول اللہ لسم حیث نور عیسار کرل دا دوارو جانو سردار نور لا اللہ عزت ورکم عظمتی ورل ورکم لیاقتی ورل ورکم نیابتی ورل ورکم دوارو جانو سردار نور مبارک اللہ پا دول سسو پر دو کزان سر عیسار کم اے نور محمدی پا خدای میں دی قسم وی اللہ چی پا یو دربار کے زرکا لاتال کم دا اغی دربار نم رعوفو دوارو جانو سردار تا اللہ وی چی تر رعوفی پا بلکہ اللہ زرکا لحجابونو کی اللہ عیسار کم زرکا لچی تیر شوا پا گورن حجاب تا اللہ فرمائل دے حجاب رحیم نم دی اللہ ورطے حبیبا انکا لرعوف الرحیم
کریم اے دا محمد رسول اللہ نورا ترؤوف و رحیم دوار جان سردار نور مبارک پیدا دے دا اللہ سران پا عرش عظیم ما یلیق بشانہی نزد آغا نور محمدی رب العزال ارادہ فرمائے لآدم علیہ السلام پیدا کوما و اذ قلنا للملائکت اسجدو دوار جان سردار تا اللہ قصد آدم علیہ السلام بیانی چھے اے حبیب ما آدم علیہ السلام تا تمام پرشتگان پا سجد بانی غرول علماء محققین فرمائی چھے دا آثار و برکات دا عظمت و تعظیم و تکریم دا محمد رسول اللہ دا نور مبارکو حضرت عبداللہ ابن عباس فرمائی چھے دا دوار جان سردار پلار حضرت آدم ابو البشر دا تمام کائنات ابو البشر پلار اللہ پیدا کون عبداللہ ابن عباس فرمائی دا کعبی نور لخور رالا بیت المقدس نخور رالا فارس و طائف نخور رالا بابل نخور رالا دا عراق نخور رالا تمام اسم کنا اللہ لگ لگ خور رورا او دا آدم علیہ السلام دانچت تیار شوا شپیت گزوگ دا دانچوا او درینیم گزا غپلن دانچوا نور محمدی راواغس او دا آدم علیہ السلام پتندی کی زیک تمام فرشتے تی چار چا پیر والا آری دی چہ آدم علیہ السلام دی طرف تا مخ گرزی فرشتی ور تا مخ لرازی کشا تا مخ گرزی فرشتی ور لشا تا رازی کیو طرف تا مخ گرزی آدم علیہ السلام عرض کئی یا اللہ تمام فرشتی مانا تاویگی سو سبب دے یا اللہ زمان کے سشان تازے کری اللہ چھ تمام فرشتی مانا تواب کیو گرزیگی اللہ ور تو فرمائل چستا پتندی کے دا محمد رسول اللہ نور دے دا فرشتے دا اغی نور دیدار لپار راغلی دی دا اغی نور دیدار کئی دوار جانو سردار تا اللہ فرمائی اے حبیب آدم علیہ السلام تا یا دا تعظیم سجدوان یا حقیقی سجدوان یا انحناوان آدم علیہ السلام یا مسجود لہو یا مسجود الیہی فاغ سجدہ حقیقت کے دا محمد رسول اللہ دا نور تعظیم آدم علیہ السلام تا سجدہ اولگی دا نم آدم علیہ السلام و حقیقت کے داد محمد رسول اللہ دا نور تعظیم اللہ کا سوخت پرشتوں سجدہ لگولا رب العزال او فرمائل اے نور محمدی تو بد آدم علیہ السلام پڑھان چکے او پتندی کے زر کالاو سے گے زر کالو عمر کے آدم علیہ السلام پتندی کے در رسول اللہ نور مبارک پروتے آدم علیہ السلام اللہ او فرمائل چھدہ دے نور دا برکت دے چھدہ دے تندی کے دے یو مائمونہ اسرہ والے براق راہ والے جبریل امیر روان دے او میکائیل روستو دے دائی بائی آتی پیچھے او یا ذرا پرشتی اللہ دا آدم علیہ السلام نے چار چا پی رکھ آدم علیہ السلام تا اللہ فرمائے چھے اے آدم علیہ السلام پا طول جنتن باندے رزق گردو ما چستا پتند کی دا محمد رسول اللہ نور پوتے چاگا نور پا برکت باندے تر تمام جنت سے لوکے نور محمدی دزرو کالو نبات شیس علیہ السلام لراغے شیس علیہ السلام زندگی تیرہ شوان آخر دا وفات کی نوح علیہ السلام لراغے نوح علیہ السلام نبیان ابراہیم خلیل اللہ لراجی ابراہیم خلیل اللہ اسماعیل ذبیح اللہ اسماعیل ذبیح اللہ رب العزال منتقل کر یوسف علیہ السلام تا یوسف علیہ السلام نا ایوب علیہ السلام تا ایوب علیہ السلام نا موسیٰ علیہ السلام تا موسیٰ علیہ السلام نا داود علیہ السلام حضرت دردے پورے اگر نور محمد دا موسیٰ علیہ السلام تندیلان او دا موسیٰ علیہ السلام تندیلان بیاد سلیمان علیہ السلام داود علیہ السلام حتی چی دا عیسیٰ علیہ السلام تندیلارا سوالی چی سو وقت چی حوارین و قصو کچی عیسیٰ علیہ السلام شہیدو اللہ حکم فرمائی چستا تندی کی نور محمد دی تابز آسمانون تراخے جو ماں Oh.
وجبريل امين الاشا د محمد رسول الله نور مبارك دا د عيسى عليه السلام تند کړي هغه پس حوارين دشمنان لال هغه قتل او شهيدي نور محمد دا هغه پتند کې د ضرر ورته به اورسي فوري را واخل او اسمانونو ته مال را وخي جوا جبريل امين عيسى عليه السلام واغه اسمانونو جنتونو تلال هغه نور محمدي الله د قريش نسب ترا واس نن هغه نور محمدي د عبدالمطلب صاحب تندیل راغې عبدالمطلب صاحب د تندینا عبدالله صاحب تندیل راغې د عبدالله صاحب د عرب یو لوی بادشاہ او لوی سردار لیکن د محمد رسول الله د نور د برکت نه د تمام کائنات سردار الله جوړ کو دا نبوت لوی عیسی برخو د نبوت انعام الله په عبدالله ابن عبدالمطلب باندې الله فرزون وکړل عبدالله صاحب چې پلا رواني یو طرف نه ولدان سوداګرو د وی تجارو بادشاہانو لونه جواب لیږي چې مونږ سره وادو کا د دوارو جانو سردار پلار مبارک د پارا لوی وی بادشاہان لوی وی رئیسان راځي چې زمونږ دعوت منظور کا زمونږ لو سره وادو کا پنځلس زره جنکۍ په عبدالله بن عبدالمطلب باندې مین وې چې په کومه لار باندې بتلو سوداګری لکتلو بازار سودا لتو یا تجارت بزنس لتلو خټولو جنکو به درخواستونه کول چې عبدالله سه مونږ سره وادو کا یو د جمهوره یهودان ورپسې ده چې عبدالله زه به تا د تمامې مکې بادشاه کما زه مالدار یم تا به مالدار کما زه بادشاہ یم تا به بادشاہ کما زه سردار یم تا به سردار کما خو عبدالله ابن مطلب ما سره وادو کا حضرت عبدالله ابن مطلب انکار کئی اللہ تا منظور داوا چی عبداللہ تا بدا مینی بنت وحب سر واد کئی عبداللہ ابن عبدالمطلب دا امینی بے سر وادو کو دا زیارت وزوان دا جمیش پوان رب العزال اغا نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت امینی بی بی گیڑ تراوس اغا نور محمدی د بی بی امینی پا نفس کے زیشو اغا شرافت او نظافت اللہ بی بی امینی باند پیر زوکر لگ سار عبداللہ ابن مطلب دا مکیب کو سکی روان دے اغا یہودن ور لبیا رالا وابداللہ ادرے گا وابداللہ ادرے گا چی عبداللہ ور تم مخرا وارا اغا خضب اوش پریوتا عبداللہ ور من نکرے دا تمام مکی خلق را ٹوش چی عبداللہ پدی یہودن پدی خضب سوکا عبداللہ ابن مطلب ور تا قسم خریج زمان دے دا کعبے پر اب قسمی کما ور تسویلی اگر خز آواز کئی وقت لازت پتا مین او مان دمکی جنکے کے پتا باند مین وے نو آگا ستا پتند کی یو نشان یو انوار و آثارو عبداللہ زپ دے باند بیوش شمچے آگا آثار دا تندی تلی دی آگا نند چا گیڑ تلا وقت اللہ چا سر دوا دو کو کم خوش نصیب و خوش قسمت سر استا وادو شو زچے پکم نور باندے مے نو ما پک مزل قاو چمکا مے نو ما عبداللہ نن اگستا پتند کی نشتا عبداللہ ابن مطلب برتوی ابی بی ما پرون واد دن ممینی بنت وحب سر کڑی رے کا اغا سار تو بینی اغا سار نن دا بی بی امینی گیڑ للا اغا یہودو اینا جمعہ پاسے را دا مکی پا کسو کے منڈی ہوئی چے اے اہل مکو اے دا مکی جن کو غیر کشے تباشو لے کم پیرو چے دا اللہ وان اغے پا منی بنت وحب اکلا عبداللہ ابن مطلب ابن عبدالمطلب وعدد بی بی امینی سرو اغا جن کے پا منڈا منڈا را لید عبداللہ ابن مطلب دیدار کئی چے عبداللہ ابن عبدالمطلب اولی دلو پا خدے قسم پینز زرہ جن
کے فوری پریوت بیوش و بیوشے کے دخب گانا انا للہ و انا الیہ راجعون فوری پریوت وفات و دفل لسن صدا نوجوان ولی وفات سے دادا محمد رسول اللہ پر نور پا شان باندے مین و داغی دغم نوفات سے پنزل زرج نکو کے پنزل زرج نکے یو کال پور جم دے وے بیمارے وے خود یو کال بعد نبیا پنزل زر وفات سے پنزل زرج نکے بد قیامت پور داغی نسل لے ونی وی ولی بلی ونی وی ولی بسر گردانی زکچ دا محمد رسول اللہ پر نور مبارک باندے مین وے یا اللہ تو پی منگا او تمام کائنات مین کا بی بی امین چھ پلا روانوی لار باندے روانا دا منگے پسر دیو بولزی منگے دا سر مبارکنا دا رسول اللہ دا برکتنا دونیم گزا اوچت منگے روانی منگے لاندز کا پسر نلگی دا محمد رسول اللہ نور مبارک دا بی بی امین پگیڑا او پا نفس کے پروتے برکات و کرامت دا محمد رسول اللہ داو چھ دا بی بی امین پسر بانے منگے نے لگی جبریل امین ور تلان دلا سوڑی بی بی امین جب کملا روانوی ور تا درود و سلام رازی غائبانا ور تا مبارک بادے رازی بی بی امین وی پزان پوی گم نا خود غائب نا دا مبارک بادے خوش خبرے و دا صلاة و سلام آواز و رما اڑم بای میاش دا آدم علیہ السلام دا جمیش پدا بی بی امینی لراغے ور تا یا امینا السلام علیہ اے بی بی امینی زما سلام منظور کو قبول کا زادم علیہ السلام امان ستاپ پید بانے چکم مبارک آثار دی کم بچے دے نو دا محمد رسول اللہ دے داغ محمد رسول اللہ دے چھ دا عرش عظیم پلوخ کے اللہ رنبے نوخ پل لکھو نو اے بی بی امینی استاد دے ما شم بچی نو میں وسر یوزے ہو لکھو نو اے بی بی تبا مقبی بچی لنوخ کے امیمان کلچ دا ماشم پیداشی نو اے بی بی تبا دے ماشم لنم کے دے محمد رسول اللہ زکچ دا جنت پا ہر جگ باندے نم لکھ لے دے دا محمد رسول اللہ پا ار بازار باندے نم لکھ لے دے محمد رسول اللہ پا ار نہر باندے نم لکھ لے دے محمد رسول اللہ و بی بی دا جنت پا ار دروازے لکھ لے دے محمد رسول اللہ دا جنت پا ارے چابی دا دروازے محمد رسول اللہ و بی بی جنت کی یوں بہترین نشان دے جنڈا دا پاغی باندی لکلی دی محمد رسول اللہ زادم علیہ السلام خوچستا بچے پیداشی ورلبنم کے دے محمد رسول اللہ دعائی ممیان شروع دا نوح علیہ السلام خوب کرا گئے بی بی تاواز کئی یا امینہ سلام علیہ بی بی آمینہ علیکہ السلام وی ورطو یا آمینہ پخدہ قسم دے زنوح علیہ السلام امراغلے ماں زما بیڑے چے اللہ بچ کو لد توفانی نوحنا یو یو ساس کے دکوہی تور دغر نغٹ ہو اللہ دیر پا قہرو زما بیڑے مغر کے دا خو اللہ دریاب تا حکم کچ دک نوح علیہ السلام تندی کے دا محمد رسول اللہ نور پروت تے نو اے توفان گور دا نوح علیہ السلام بیڑے تا بس نوے اے بی بی زنوح علیہ السلام امان یو ذر دو سو پیند سلو اخکالا مادا نور محمدی تندی کی گرزو لدی او اللہ پی درود صلاة و سلام ویلے کلچری بچے پیدا شی نم پی کی دا محمد رسول اللہ درے ممیاش راغلا حضرت ابراہیم خلیل اللہ راغے
و بی بی زچه نمرود اور تا غرزو لما آغا اور دومره پا جوشو دومره تیزو زبیسه زلو ما خو اللہ حکم کن اے نور پا ابراهیم خلیل اللہ یخشان دا ابراهیم خلیل اللہ پتندی کی نور محمدی پروتے علا شابک اے اور یخشان دا سی یخشی چه ابراهیم خلیل اللہ تا ضرر اون رسی اے بی بی زی ابراهیم خلیل اللہ ام اللہ دا اور نزک محفوظ و بچ کرما چه پتندی کی می دا محمد رسول اللہ نور پروتا زدر نظم خوبی بی چکل دا معشوم بچے پیدایشی نور لکی دا محمد رسول اللہ پسلو رمم یاش با اسماعیل زبیح اللہ را و بی بی زچی چری نالالو لما او اللہ بچ کرما چری تا اللہ حکم کو چه اسماعیل تا سموای زخمین کے دا اثار دا نور محمدی و چه زما تندی کی پروتو و بی بی چکل دا بچے پیدایشی زا اللہ را واسطو لما ستا دا بچی شان داد چه اللہ ور لنم پا عرش کے خد محمد رسول اللہ نو اے بی بی نم ور لکی دا محمد رسول اللہ بل بین زمم یاش کے حضرت یوسف علیہ السلام را گئے دا کنعان بادشاہ اللہ ذکر آکڑا دا مصر بادشاہ زکشم چه زما تندی کی نور محمدی پروت اغین باد ور لا موسیٰ علیہ السلام ایوب علیہ السلام را گئے بیا ول سلیمان پیغمبر راضی داوود علیہ السلام راضی موسی علیہ السلام نا سلسلہ روان دا ان تر دی عیسی علیہ السلام پور را لا اے دی بن عیسی علیہ السلام عمر اگے چه دی بچل بد نم کے دی محمد رسول اللہ بی بو دو لسم میاش دا دا فریل شلم تاریخ دے ربیع الاول دے دا چار دا دوشنبه شپدا نبکور کی دیوشتا نرناشتا پلارم دا محمد رسول اللہ وفات او زو کنڈ ما زما درد دا پیسو نلگی زو بے وسو بے بس بے چار ما یا اللہ کدا بچی پیدا کی گنو زما خدمت دا پارا بسو کراشی اے پروردگار علم اوگے ماں تگے ماں نہر ماں پسر سر تور پخ پوخ پی ابلے ماں یا اللہ دا تولد پا وقت بز ماں سو خدمتگار جوڑے شی دو مالدار و خضل خودیر خدمتگاری وی خو یا اللہ زما خدمت دا پار بسو کراش نمش پی پوری میں سو جو او دا غم میں کوچی یا اللہ دا بچے پیدا کی گی نو زمان خدمت بسو کئی فوری چی مزان تاو قتل دا نور یو شغل میں دا بدن نلارا او اسمان تا دا یو اسمان نبل تا او دا بل اسمان نبل حتی که چلاہو تا ملکو جبرو ناسو تا اغا شغل دا نور لارا فوری شغرب ہوئی نمان مغرب میں اولی دنی مش پدا جنوب او شمال میں اولی چار چا پیر گورما دا محمد رسول اللہ دا پیدا کے دو پش پبانے ما دا کسرا بادشاہ محل اولی دا ما دا مدیان او دا یمن غرون اولی دل چه دا محمد رسول اللہ دا راتلو پا وجبانے طول دنیا رو خانوا اے دا پلس میں سدین او جوان او مسلمان تا دا اغ پیغمبر امتی دا اغ پیغمبر پا امت کے اللہ پیدا کرے دا کم پیغمبر علیہ السلام سلام را تک پو وقت کی چی اللہ تمام دنیا رو خانا کرا نل بی بیا می نوی ما برکتل چی غشید درود و دا سلام درود و سلام را نزده که دا حتی که چی دا نور یو تخ زمون کور ترالن او یا در پرشتی ناستی دی دا نور رو مالون ور سر دی دا نور شمع و چراغان ور سر دی اغا نور تا زبورم چی اللہ دا با دا کم بادشاہ کور لروان دا سوداگرو مالدارو انسانو بادشانو کورو نے پری خودل چھ میں قتل دا بی بی امینی فقیر کور لاغ نورانی تخرانی دیشو و دا پی لسم سودے نوجوانا پا خدا قسم دے دا محمد رسول اللہ مور بی بی فرمائی ما چھ اغا نور تخت او قتل فوری تینا دا پرشتو یو سیل والوطا دا مارغانو پچ ترزو پشکل کے
اغي خواګه شیرینه رو غرزولې اواز کوي چې بيبي حني الک و مری الک اے بيبي تا ته مبارک وي نن ستا کور ته الله یو ډیر بهترین ما شمرا لیږي اے بيبي مبارک شان زبر ورته ګورم اغه ټول پرشتي دیوالونو باندې ناشته دي او لګیا دي درود او سلام وای دومره لوی شان د محمد رسول الله دی چې هغه باندې فرشتي د تولدو پیدا کېدو په وخت کې هم درود وای رب رحیم اغه نورانی تخکی یو دوه جنکې رالیږلې دي بی بی امینه فرمایې چې ما وکتل یو دوه ښځې تېنه راکوشوې ډېرې بهترینې دي ډېرې نازنینې دي ډېرې متطهرې متډولې د جنت جامې اغوستې دي او زما تر خوا رانږدې زه چې تندې ته ګورم تندې یې ځلیږي او خوشحاله دي ما تپوس وکړو اے بی بیانو تاسو څوک یې ایوی راته وایي چې اے بی بی نن دې تا ته مبارک شپه ده نن ستا د خوشحاله شپه ده ستا ماشوم بچی را روان دی مور بلایدل دغه خدمت لا او ستا د ایتوب او ستا د ماشوم د پیدا کېدو خدمت لا الله را واستولو اے بی بی ز مریم ما دا بل را سراسی ادا دا فرعون خزدا زد عیسی علیہ السلام مور ما چار چا پیر پرشتی خدای پاک را لیگلی چه دا بچی پیدا شی نو فوری پا دی نورانی تخ کے نو مال بر آسمانو نو تراو لے گئے اے بی بی لکسان بعد رستو بتاله الله یو ماشوم در کئی دا اغی ماشوم نوم با محمد رسول اللہ وی بی بی آمینا فرمائی چی ما تا یو طرف تا بی بی مریم و لاردان بل طرف تا بی بی آسیا و لاردان مال اواز راک چی اے بی بی خوشحال شا مبارک شستا ماشوم بچی اللہ پیدا کر بی بی آمینا وی پا خدای قسم دیکھ زد ماشوم بچی پا درد باندے پوشوے ما ود بلس بسد مسلمانا دا محمد رسول اللہ پیدا کے دو سر فوری اللہ تا پا سجد باندے پریوت سجد کے لگیا دے چھ لا الہ الا اللہ وانا محمد رسول اللہ دا دوارو جانو سردار سجد کے دا اللہ برائی دا اللہ توحید بیان کر او اشاره او کچه زده تمام کائنات پیغمبر بشیر او نذیر الله را واسطو لما سو وقت چه دوارو جانو سردار پیدا شو پا مکه که دننا خانکا با مسجد حرام بانده دننا دری سوش پیت بوتانو فوری پا سجد بانده پریوتل اغا بوتانو خلی نواز رازی چه لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کفار مکه ور منډ کړې خپل بوتان یې روچت کړل بیا په کورسو باندې کینول خو چې څنګه په کرسونو نیخ کینول فوري بیا پریوتل اواز راځي چې لا اله الا الله محمد رسول الله خانقاه باندې زلزله راغله د مکې د شګو نه اواز راځي لا اله الا الله محمد رسول الله د ځنګل زناورو خبرې وکړې یو بل د ځنګل زناور مبارکې ورکړې چې ای زناور مبارک چې محمد رسول الله رحمت للعالمین دنیا ته الله راولېږه څه وخت چې زناور یو بل مبارکې ورکړې نو د هغې خبرې او زبان ګویا شو تمام کائنات هغه د زناورو خبرې او بیان واورېده اونې د ځنګل په سجده پرېوتې خوشحالې نه لګیا دي په محمد رسول الله خوشحاله دي اونے خوشحال دی غرون خوشحال دی سندون خوشحال دی اسمانون خوشحال دی جنتون خوشحال دی زکا دنیا تا محمد رسول اللہ را آگے بی بی امینی عرض کچھ اے بی بی آسیو اے بی بی مریم محمد رسول اللہ لگما ترانیز دی کئی زما بچے دے زما دستر گو یخوال دے زما دزل قرار دے لغن دے ما ترانیز دے کے چیز پیخ پلستر گی یخی کما فوری پر نواز کی گی اے بی بی امینی دسر بدر ارز پورے سو خبرم نکئی دسر بسوک ملاوی
گم نا دے بتر در روز پورے سو وقت پورے دا اللہ سر پ جنت نے پور کوٹ والی کی سیل او تفریق کی فرشتو واغستو بی بی امین فرمائی چی منکر کور کی بی بی صحابی آواز دا ابی لہب بن زواز ابی لہب خضا و غلام آواز آگے چی سمال خبر شو منڈے کے بی لہب تیوے مبارک شکور کے ستاروار پیدا دے ابی لہب آگی بی بی تاواز کی چی بی بی تزما غلام آوے تزما مرہی روے خو اے بی بی ما تد غلامین آزاد کری زما دروار پک زیر و مبارکے کے متا تا آزادی در کلا بی بی سا بی اور تاواز کئی و بی لہب بخدہ میں دی قسم وی دا سے مبارک روار دے دے دا سے بخت اور وار دے ما ور تا قتل چاگا پا سجد بانے فوری اللہ تا پرے وطا زبا پا دے کور کے ما دا دخ محمد رسول اللہ ستا دروار دا قدمونو خدمت بکو ما آگے پورے بزد رسول اللہ ستا دروار خدمت کو مچ ترکم روز مانا ساخت لائی نوی اگر کدی آزاد کم خود بستا دروار خدمت کو فوری مند کی کعبی تا عبد المطلب سے پا کعبہ کے ناس دے ورتے وی عبد المطلب سے مبارک شاہ ستا دا مرضی بچی اللہ پیدا کم اب مبت عبد المطلب سے اگو تلاس کے او سادر یمنی راواز او بی بی صابیی تے پذیری کیا تا کم اے بی بی چتا پا ما باندی دا مرضی دا بچی زیری کم نو دا سادر پینا مو زیری کے والا فوری کور تارا روان دی بی بی صابی امخ کے دا او دا محمد رسول اللہ نکور پسے دے سوخ چی عبد المطلب سے کور تارا گئے نو بی بی امینی سر ٹیر کرے دے او پچگو چگو بان جاری عبد المطلب ورتا آس گئی وہ بی بی دا ول جاری نند خوش آلے وزدا زکچ بی بی سا بی زیر اکچ ستا بچی پیدا شو و بی بی پا خدا قسم دے ستا دمر مبارک بچی دے چھ خانہ کعب باندے دن نبوتا نسکو پریوت او دیو اللہ دا توحید نارے والا چھ اللہ لائق دا عبادت تے لائق دا عظمت تے دا رکو دا سجدے لائق یو اللہ دے او دا مرشوم بچی چھ پیدا شو دا محمد رسول اللہ دے و بی بی والی جارے تمام کائنات پا اللہ ستا دا بچی دا برکت نرو خان کی ستا بچی اللہ دیر مبارک و بخت اور پیدا کن و بی بی دارا تو اے پس خپے او تو والی جارے امین اور تو اے ابا جانا دی وجی جار ما چھ زما بچی پیدا دے کچر ننے پلار جم دے نو پلار بیم خوشحال شیو زما دا ماشوم بچی رن بے نظر زر اس پر گے با پپلار لگے دلے وے نن بے پلار دیر خوش آلہ کچر پلار جم دے وے و بچے جان امان دگا دا تقدیر او دا قضا پیسا لدا محمد رسول اللہ ستا بچے دمرا مبارک بچے دی چلا و پی تازر تر زر خوش آلہ کی خدا رات ہوائے چا اگن وسید پکم کٹو کم بستر ابان فروت عبد المطلب سے من نکرے سوختی ور من نکے اکتی اکتو بستر اکتا نو محمد رسول اللہ دا عبد المطلب نصیب پکٹ کے نو اگا چگے کی چا اے بی بی صابی دروغ و کرشتی آوے ماخ پل نصی محمد رسول اللہ سنگو نلی دا مورے ور تا چگے کی چا اے بجان دا اسمان سفرشتی را غلوے یو نور تخ را غلو بریخنا را غلوان چمکا و زلقا را غلوان محمد رسول اللہ استان و سیوارز چه دلب اللہ پا جنتنو کی عطر و پولیل کئی سرگ تورول و جامع روڑے و سزنی باور اللہ پا جنتنو کی انتظام کئی اید پی لسن صدی مسلمان کیو سبن سلام دوم رخستو چه دم سر جنکو صرف لاسو نا پریکل نو رسول اللہ دوم رخستو دا اغ خائز دا برکت پپلار باندی پینزل لزر جنکے وفات چھے کسل
سلیمان پیغمبر پتخ گردیدان خو اسمان لاندی پتخ گردیدان دا رسول اللہ دمر لوی درجہ دا چھ دا اسمانونو دا پاسا لاہوت و ملکوت جبروت و ناسوت دا عرش عظیم نا اللہ بر بر پور کوٹو علی کم پی چکر لگو لے دے دمر شان دا محمد رسول اللہ دے چھ پا یوسف علیہ السلام صرف زلیخ مینوان پا محمد رسول اللہ تمام کائنات مین لے رب العزان رب العالمین پہ مین دے نو اے محمد رسول اللہ زبستا دا پارا ننسیز نیورونا اللہ فرمائی چھ دا جنتون پا منز کے کوما سکور چھ محمد رسول اللہ دنیا تارا گئے اگ کٹ کے پریوتان دا دوار جانو سردار چھ عبد المطلب سے بولی دا غیر کے واغستا پا دوارت مخیخ کل کا زرپوری نزدیک فوری کعبے تور لمندہ ورک بی بیا منور توی اے پلارا دا محمد رسول اللہ نکو بجانا دا بچے راکا چیز پیخ پلستر گے لگی اخی کما عبد المطلب سے ورطوی چی بچے دا ستا بچے دی دا ستا در قرار دے ستا در در ٹکڑ دا خوز ما ارمان دے کم کعب باندی چی زلزل را غلوان کم کعبہ کی چی بوتان نسکور شویو دا بچے زاغ کعبی تورم چی داغ کعبی نور لطواف ورکما غیر کیونیو او پا مند مند باندلا دا کعبی نے او کرت توکن او طواف ہے دا کعبی نرا توکن لاسی راواغز دا دوارو جانو دا سردار او دا کعبی دا پردی دا پاسے کی خون چگی کچی یا رب کعبہ اے دا کعبی ربا دا کعبی مالکان دا کعبی خالقان او دا کعبی پاللوالان دا ماشون بچی دا کعبی پا خاطر باند بختور کان بے وکرت توکو تواب نباد بیا وارو وار لاسونا دا حضور علیہ السلام را واغستل ورتوے اے پروردگار علمان دا ماشون بچی یتیم دی دا یتیم بچی دا کعبی پا خاطر باند بختور کان سو وقت چھ دریم زل تواف ورکا دا کعبی مالک آواز کئی یا با مطلب زمان خبر وارا حاتب نور تا اللہ آواز کئی چھ زرب العالمینیم خستا پغی کی چکم دے دا رحمتا للعالمین دی دا دا تمام و نبیان و بادشاہ دے سر بالا دے سر فراز دے دا دا ٹولو نبیان و پیشو امام و آقا دے عبد المطلب پخرے قسم دے چھ پشواروس کی ماں کا بھی تیو دا نظر رحمتو اس چھتا تی دا ما شم بچے توکو او دا دلاست پکاب کے خود زمان دے پکابے باند قسم وی چھ دا دا دلاز دا برکت نبز کابی تا عرشواروس کی او یا زر کرت پا نظر دا رحم گورما زکر چھ زر پولا نمین ایمان او داستا پغی کی چھ پروتے دا رحمتا للعالمین لی دا عرش و فرش دا دا برکت دا پیدا دی زمان خدای دا دا برکت سرگند دا نبد المطلب پروام کوا زد دا پاللو علیما ما شم بچی کور تراؤس اورز پیور لبی بیا میں نہیں ورکڑل لیکن دیر غریبی وال کمزوری وال اورز پیور لبی بی سو بی ورکڑل بی بی صحابی دا ملحب ونزد آواز کئی چھے بی بیا میں نے کستا اجازوی نو محمد رسول اللہ لہ بزل گند خدمت و کمان بی بی صحابی ورلا دیار لسوز خدمت کو پیور کئی چھے چھرے شلے چھے پا مکہ کے دیر خلق معشومان پیدا دی یو یہود کا بی تراغے نجمی دی پال گردے پالو نگوری دا تورات انجیل زبور عالم دے چھے کی آبا مطلب اخبرنی این الولد اخبرنی این الولد یولد بہاز البلد اغا معشوم چرت دے
چه ده سو روز که ده خانه کعبه په خار کې پیدا ده. عبد المطلب ورته وایي د ماشوم نوم خای ماشومان په دې کال باندې په دې خار کې ډیر پیدا دي. علماو لیکلي چې شپږ سوه ماشومان په دغې کال باندې پیدا شوي وو. شان محمد و عظمت محمد و اگر یهودی ور تاواز کئی اے عبد المطلب پخدای قسم دے زن جمعی مان دا تورات و دا انجیل عالم مان اگر بچے بان دا عبداللہ زویوی دا عبد المطلب نصیبی دا با دا بن اسماعیل پا خاندان کے پیدا کیگی دا با دا اللہ پیغمبر وی ما چی پا دی سو رضو کی کمی علامی اولی دی عبد المطلب دا علامات اگه ما شم بچیو. عبد المطلب ورته وی سلامی دیولی دی وی قربان زنگل کی ناستو ما طول زن اورم سر مخانو دا خوشان زیری یو بل نور کل اگه چیغ سوری ما وره دی ما چی یمن تو قتل دا یمن پا غرون بانده رنا وا نیمش پکی می دا یمن غرون اولی دل دا مدیان غرون میولی دل تمام اونی پا سجده پرتیوی دا شکر سجدی اللہ تا اول گول چی رحمتا للعالمین دنیا تراغے. اے فل مطلب پا خدا قسم دے دا فارس پا تشگدہ کی زرکال اور بلو یو سیکن من پا کی چرتا او مرشوینو زچ فارس تر عالما فارس کے میں آغا تشگدہ دا زرکالو بلشوی اور اولی دا چی آغا اور اللہ دا سے مرکو لکا چی او سمندر پی اللہ وروار. اے فل مطلب دا غور مکی دل دا دا مکی دا ماشوم آثار دی پا تورات و انجیل زبور کی دا دی چی اللہ بدا سی ماشوم پیدا کی دا غد برکت نبایا تشکا دی دا پارس اور اللہ ملکی بیا دا فارس بادشاہ اگا تمام سمر بلدنگونا محلونا اگا اللہ لاندے را گزار کر نزت پوس لرانم اگا ماشوم لگون دی ما دا پارازر کار. حضرت عبد المطلب کور تا پا منڈا منڈا را گئے او محمد رسول اللہ غی کی واغستا اور ان کی پروتو اگا یہودی لے اولو پا خدے میں دے قسم ہوئی اگا یہودی واغستا زرے درونی نپرانس او شاہ مہر نبوت ایور لعکتا پا دوارا مخیں کل کو بیاغا مہر نبوت پورے دوارا سترگیو لگو لے ورت ہے دومرا اجرل چی اگا گیرا مبارکا دا عبداللہ دا عبد المطلب صاحب لمدہ شلال غارے ور لور کلال چی عبد المطلب دا اگا نصید و اگا بچی دی چی تمام کائنات اللہ دا دا دمخن سرگن دور آیا کا دا اگا مہر نبوت پوری زد اخپل دوار استرگی لگو مان اگا مہر نبوت اخپل کن او دوار استرگی ور پوری اولگو لی وی بچی تو پیغمبری تا دا اللہ برگزی دا بند تا دا اللہ نازنین تا رحمتا للعالمین ما تا معلومات دی تا با کل خلقو تا دا کلمی دعوت ورکے خوز پتا اس نا ایمان روڑم اگا یہودی ایمان روڑی فوری پسج دا پریوتا او رسول مقبول کلمی دا توحید بیان کران یہودی آواز دی چی اشحدو اللہ الہ الا اللہ و اشحدو انکا لرسول اللہ. معشوم والی کی سیزنے انہی باندھ ترلی دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندھ اگا یہودی ایمان را ددوارو جانو سرداری کور تراوست سوق چھ کور ترا گئی دبنو نجار قبیلی خزی دی او دبنو سات قبیلی خزی دی بانڈو کی تکلیپو نا اوپ ملاوے دے نا غلم ملاوے دا چھگے کی چھ پمکہ کی سخ کر معشومان پیدا شوی دی دمالدارانو بچی پیدا دی زیچ مکی تا لاری شو چی ما شمان راولو خصمان تربیت دو کال بے اوپالو او داغی پلارو مور با مونگل مزدوری را کی خپل دا جن روزگار با پیروان کو دا
د بنوسات قبیلی حوازن قبیلی جنکے پنزوس راغلے پرے راواغستان ما شمان زان سر اغلی خوچ کما بی بی دا محمد رسول اللہ کور لراشی اوورت اگوری رسول مقبول نہ واپس کی گی اگی آواز کئی چی مونگ دا مالدارانو بچی بوزو مونگ لبا اجرت را کی مزدوری برا کی بدل برا کی دمر رسول اللہ علیہ السلام مور غریب آواز چی رسول اللہ پا بستر پروت یو خزم ورت لاسنا چی پدغ خزو کی یو بی بی وار حلیمہ سادی انمید پٹول کلی کی اگر زیدار دا غریبے دا وجہ نور لچا ماشوم نور کاؤ ورتے وی بی بی تو دوم رہو گئی نہرے رنگ دے زیر دے بدن دے کمزور دے ستا پسی نکی دوم رہ پینیست چھ زمون بچے پی باندے اپال لیشی چاور نہ ماشوم نور کاؤ چھ دا محمد رسول اللہ کور لراغلان بی بی امین تے درخواستو کو کستا رضاوی دا ما شم بز بوز ما دو کال بے اپالم اغین بان بے در لراولم اغا بی بیا منور تا اجرل چی دا یتیم دے بے وسدے بے کسدے بے سوک دے و بی بی دا دکلا نیست وفاد دے زغریبے ما تمام امروز من ہر لوگ تیر کڑی بچہ کت دا بوز دد بدلک زتال سدر کولین شما بی بی حلی مورتان او جلل چی دی ٹول کلی کی زو گرزی دم خار کے خوچا ما شمران کان کورتا چی تختش زمن جی نکے امزول بخان دی اے بی بی دا ما شم خیر دی که اس بدلے نیوی خمال راکا اگا چی غیق کی ور لور کئی فوری خاون لرا مندکڑے وی اے خاون دا منتش کورتا زو پا دے کور کی یو یتیم دے یو حقیر و فقیر دی یو غریب دی اگا یتیم معشوم اے سوک نبوزی کستا رضاوی مونگ لسوک معشوم نرا کئی غریبانیو نو کستا خوخوی اگا معشوم بطی نظر آوال ما رسول اللہ علیہ السلام مور لراغلا ورت استرگو کیو کیو گردے دے چھ اے بی بی خاون میں رضا کن خوچ تشزم نستا معشوم بزان سر بزمان دوارو جانو سردار مور بی بی والا محمد رسول اللہ ورکان پا دوارا مخیخ کل کن ورطے اجرل بیا ورطوی چھ اے حلیمین ستا دی پا خدا قسم وی دا دیر یتیم و کمزور دے ورد دے ما شم خپالن اکان دا ما شم در نخپا و زیر چرتن نشی بی بی آمینا قسم خلی چھ محمد رسول اللہ سو وقت بی بی واغستان دا اگ بی بی رنگ زیرو خوچ میں مخت او قتل لکش دا دو رزو ناوی خیستوی دا بی بی حالی میں فوری مخ مبارک دا رسول اللہ دا برکت نا دا دو رزو دا ناوی پشان مزیدار شو منڈی کری خیمی تا خاون تا وچ و خاون دا مبارک شان زپ جنکوالے پیغل توب کے بیا ناوی توب کے دمر خوشال نوما لکا ما شم چے میں پغی کسوم رنن خوشال خاون تے فوری چغکڑی چا ما شم بچے میں مراولا پسی نکے میں اللہ دمر پیرا وستل چا دا جامو دا پاس ساسی اولان دے بائیگی خاون ورطوئے اے بی بی پا خدے قسم تو خود دمر اوگے و نہروے دمر کمزوروے چا ستاخ پل بچے پو پہو باندے نمڑے دا دا ما شم بچے دمر کمال دے دمر برکات و آثار دی چا ننستا سینا کہ پہ دمر رال چلان دی پس مکتے ندارے ہوئے فوری محمد رسول اللہ سنے تنیز دیکھو ان اللہ یحب التیامن اللہ تعالیٰ دخی طرف سرمینہ کئی رسول اللہ فوری پخی سینہ باندے خلکے خودا آو فوری دا محمد رسول اللہ خلکے خی سینہ اللہ پر خواہ پا خدا قسم دے دمر شان محمد دے مساوات محمد دے